د اوبو انرژي سرپرست وزیر د دغه وزارت د څېړنیزو لابراتوارونو وضعیت له نږدې وڅېړه. د اوبو انرژي سرپرست وزیر محترم الحاج ملا عبداللطیف منصور د دغه وزارت د څېړنیزو لابراتوارونو وضعیت له نږدې وڅېړه او د هغوی د اغیزمنې ګټې اخیستنې په موخه یې اړوندو مسؤلینو ته اړینې لارښوونې او سپارښتنې وکړې. د دغه لیدنې پر مهال د اوبو سرچینو د پروژو د څېړنو او لابراتوارونو ریاست مسؤلینو او کارپوهانو د لابراتوارونو د ګټه اخیستنې په هکله معلومات وړاندې کړل او خپلې اړتیاوې او وړاندیزونه یې د وزارت له رهبرۍ مقام سره شریک کړل. اوس مهال د اوبو انرژۍ په وزارت کې د اوبو د کیفیت، ودانیزو توکو، جیوتخنیک او د خاورې میخانیک په برخه کې څلور لابراتوارونه فعال دي چې له هغوی څخه د اوبو د فزیکي، کیمیاوي او بیولوژیکی ازمایښتونو او همدارنګه د وزارت په پروژو کې د اګریکاټ، سیمنټو او کانکریټ د ټیسټ کولو لپاره عملاً ورڅخه ګټه اخیستل کیږي.